له بهر ناست د جګړې غږ افغانان نور د قربانۍ لپاره نه دي. جنرال سمیع سادات چې د یوې ډلې مشري پر غاړه لري له امریکې څخه په افغانستان کې د جګړې خبر ورکړی، خو د یو شمېر افغانانو له توند غبرګون سره مخ شوی. دوی وایي په افغانستان کې جګړه پیلول د اسلامي او ملي ارزښتونو خلاف عمل دی او غوښتونکي یې له افغانستان سره خیانت کوي. زه د جنگ خلاف یم، زما ملا را ماته شوې. زه نه غواړم د یو بدخشاني ملا ور ماته شي، زه نه غواړم د یو قنداري، د یو پنجشیري، د یو ننګرهاري، د یو کونړي بل ملا ماته شي، د یو بل. ولې هغه درد چې ما تیر کړی زه نه غواړم بل افغان مې تیر کړي. دا خو هم ستا د وطن یوه پیغله ده، قرباني کړی به هم وې که نه. ولې نورو سرونو ته سره ناست یاستئ چې په میدان کې ولوبېږي؟ ولې خپل سرونه مو ساتلي دي؟ میشود که ما راه جنگ دیگه امتحان نکنیم. چې 48 کاله 50 کاله مو د پردیو په خوله باندې خپل وطن او ولس تباه او برباد کړ. نو نن ځوان نسل د دغو زاړه شوو شرمخانو ګیدړانو په مخونو توپ لاړې او ټوکې د دو په شعار نور مدوګه کېږي. متحده جبهه په 2023 کال کې د جنرال سمیع سادات او جنرال خوشحال سادات په ګډې همغږۍ رامنځته شوه، خو وروسته خوشحال سادات ترې لاره جدا کړه. نو دوی غواړي چې بیا په افغانستان مینز کې جنگ جوړ شي، په اسلام آباد کې دفتر جوړ کړو، د نور دغې ته د کسانو استخدام کړي دي هلته دفترونه. دوی غواړي هر څوک راوغواړي د هر بخش نه چې دلته راشئ، بیا تاسو ته دلته پیسې کمپ درکو، ځای درکو، پیسې درکو، امکانات درکو، ټریننګ درکو، سلاح درکو، افغانستان کې ورشئ جګړه وکړئ. ډېر د افسوس ځای دی چې بعضې کسان ورسره لیدل کړي دي. د دغه جبهې تر شا پردي لاسونه او اهداف دي چې غواړي یو ځل بیا افغانستان د جګړې مرکز وګرځوي. ټولنیز فعالان وایي خپله جنرال سمیع سادات په امریکا کې ناستی او له لرې واټن پردي بچي جګړې ته هڅوي چې دا څه د ناخبره ځوانانو له قربانۍ پرته بل څه نه لري. دوی نوموړي ته د پیغور په ژبه وایي هغه وخت چې میلیارډونه ډالر او امکانات ولې مو تېښته وکړه، اوس په کومو سترګو جګړه کوئ؟ دا سلطان خیلی کمپی کنیم تصمیم شد ورکی کنیم نگرشه خاله دمت نیسته که ورکی او ویدیو دراوش رو زده ایمونو چند زده میده د پاکستان سره د هغه نور بهرني هېوادونه چې ته د افغانستان سره دښمني کړې د هغو دروازې ټکوم، د هغو نه مرمۍ غواړم، د هغو پیسې غواړم، هغو ملاتړ غواړم، بیا افغانستان آزادوم. د کوم شعور، د کوم منطق، د کومه وطن دوستي؟ سمیع لالا ټیم په ټیک ټاک کې دته کمپاین کوي ترڅو افغانان د تر شا ودرئ او دا وشي کولی دننه په افغانستان کې د بلې کورنۍ جګړې قرارداد د امریکا نه لاسته راوړي. جنرال سمیع سادات او د ده ملګرو ته وایم چې که تاسو پر افغانیت مین یاست، پر دې خپله خاوره مین یاست، پړونی واچوه، د پړونی نور مه جنځغلوه، نور یې مه درپدره کوئ، نور ستاسو د جنګ توان نه لري دا خلکه. دوی دا هم وایي چې جنرال سمیع سادات یوازې انټرنیټي جګړه کولی شي او په میدان کې د جګړې جرأت نه لري. خو افغانان اوس وخیر شوي دي. جنرال صاحب محترمه ژوند یې ماشاءالله ښه ښایسته جوړ کړی، ښه ډالر لري، ښه اسکي، ښه یې خوري، ښه جګو جګو ډاکسنو کې ګرځي، موږ دې ګورو کله کله. دا د جنګ اعلان خو سمیع سادات کړی چې ولسمشر غني د جنګ اعلان وکړي، زه به په خلاف درېږم. هغه غلا، هغه چور، هغه تباهي چې همدغه سادات کړی دی، راځئ چې د ده د بکګراونډ ته لاړ شئ وګورئ چې دی څه نه ده کړي. مګر پرون تا سره چې ټانګ و، توپ و، تیاره وه، هر څه وه، تا دفاع ونه شو کولی د خپل وطن نه. نن بیا ته وروره د امریکا نه بیا راځي، بیا د پاکستان استخبارات راته دفتر درکوي. نظامي کارپوهان خبر ورکوي چې پاکستان د افغانستان امنیتي بېثباتۍ لپاره د تیر جمهوري نظام له نظامي چارواکو سره کتلي او هغوی ته یې په افغانستان کې د جګړې وړاندیز کړی. افغان فعالان وایي هغوی چې د پاکستان په ملاتړ افغانستان کې کورنۍ جګړه پیلول غواړي د افغانانو پر وړاندې ملي خاینین دي او د ټولو ارزښتونو خلاف عمل ته غاړه ږدي. دوی زیاتوي افغانان له جګړې ستړي دي او نور نشي زغملی چې یو ځل بیا ورور وژنه پیل شي او افغانستان یو ځل بیا د نورو اهدافو ښکار شي.